جنت الفردوس اغه جنت دی چې د دې چد الله عرش دی، د الله عرش چد دی. نو دا به سمره عجیب جنتی، د ټولو نه اعلی دا به الله ډیر اوچتو خلکو له ورکوي. الله دې موږ تاسو ته را نصیب کړي. نو ګوره یو دې کې یو خبره یاد ساته، یو هغه دا ده چې زموږ په دې عوامو کې یو خبره مشهوره ده، وایي الله په هر ځای کې دی، الله په هر ځای کې دی. دا عقیده یاده کوي د سلفو د صحابو د تابعینو د دې امت د مشرانو عقیده دا ده چې الله بره دی، د الله دپاره جهاد د فوق ثابت دی. او په دې باندې بشمار آیتونه دي. یو عالم به مستقل کتاب لیکلی دی، کتاب العلو، د الله په اوچتوالي باندې چې الله د ذات په اعتبار سره بره دی، په آسمانونو د پاسه په عرش دی. او قرآن کې الله فرمایلی دی چې الرحمن علی العرش استوا، الله په عرش باندې برابر دی. څنګه؟ کما یلیق بشانی، څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی. نو د الله دپاره جهاد د فوق ثابت دی. کستانه څوک ته پوه سوکي چې الله چرته دی، نو ته وایي الله بره دی. بس دا ته ویلی چې سر کوپر خبره نه ده. د نبی صلی الله علیه وسلم قال صحابی راغلی و په هغه باندې کفاره وړېدلې وه. نو هغه کفاره کې په ده باندې داسې وینځ ازادولو چې هغه مؤمن ای. نو نبی علیه السلام خو له راوست ویلې چې دا وینځ ازادوم. نبی علیه السلام مو دلته مسلمان ویل او ویل اين الله، الله چرته دی؟ نو هغه ویل فی السماء، الله په اسمان کې دی. نو نبی علیه السلام هغه صحابی ته ویل اعتقها فانها مؤمنه، ویل ازاد یې که دا مسلمانه ده. نو دا صریح دلیل دی په دې باندې چې الله د ذات په اعتبار سره بره دی، او الله د علم او د قدرت په لحاظ سره په هر ځای کې دی. یعنی الله د علم نه هیڅ سم بار نشته په دې کائناتو کې. یو ذرم د الله د علم نه بار نشته په دې کائناتو کې، یو ذرم د الله د قدرت او طاقت نه بار نشته. هر څه د الله په طاقت کې. دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده، د سلف او دا بر ځان سره یاد ساتي. او دا چې الله په هر ځای کې دی ګورې، دا د حلول عقیده ده، د کفر عقیده ده ګورې. دا ډېره خطرناکه ده. په دې عیسایانو کې یوه ډله ده، هغې ته حلولیه وایي. هغې دا وایي چې الله په هر څیز کې ننوتی دی. په دې قرآن کې الله نه نقل کړې ده چې لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم. الله وایي پاخه کافران دي هغه خلق چې دی وایي چې الله عیسی علیه السلام دی کنه. نعوذ بالله، عیسی علیه السلام الله د عیسی علیه السلام په شکل کې موجود شوی دی. دا د غی عقیده ده. زمونږ په دې امت کې هم د ډېرو ګمراهانو دا عقیده ده ګورې. تاسو ته ما مخکې یو شعر ویلی په درس کې، د یو مسلمان ځان ته وایي، د هغه شعر دی چې جو مستوی عرش ته خدا ہو کر اتر آیا زمین پر مصطفیٰ ہو کر. کم ذات چې په عرش باندې مستوی و، نو مونږ ته د خدای په نوم باندې آواز کوو، د الله په نوم ورته آواز کوو. خو چې کله ځمکې ته راکوش، نو د مصطفیٰ په نوم باندې مونږ ولیدو. دا د حلول عقیده، دا د کفر عقیده ده ګورې. نو ته به دا ټکې هم نه وایې که ستا مطلب دایي که نه چې الله د علم او د قدرت په لحاظ سره په هر ځای کې دی. دا ټکې به هم نه وایې، ځکه چې ستا د هغه خلکو سره بیا مشابهت راځي. خلک به دې دا مطلب بیلي چې دی او دا وایي ګنې الله په هر ځای کې دی. الله په اعتبار د علم، الله په اعتبار د ذات سره بره دی. او قرآن بشمار آیتونه دي چې هو القاهر فوق عباده، الله بره دی په خپلو بندگانو باندې. او داسې بشمار احادیث دي د نبی صلی الله علیه وسلم چې په دې باندې دلیل دي چې الله په اعتبار د ځان سره بره دی، او په اعتبار د علم او د قدرت سره د الله علم او قدرت د هر څیز نه احاطه کړی دی او هر څیز یې راګر کړی. مفتی محمد ابراهیم محمدی.